من اغلى تيكنا نخبيدي نيجي صمدا شانقاقان وخبيدي تشا ثم اخبيدي صندقان ودي ومتو ظلمني ويكنا جلسات ربان جدا خلما تاكم نبا خبرانا بويجي دا خانان وخبيوي ومداسي دا دا عام خلق وخبيجي كم دي كنا اغدا چيلو دي بخبر ازال نبو يانو خانو دغه سوایا کنه وام خله متر باندې را ساتر ماتوله بس نه ماتو نو خو خلانه لا ماته کی سی پات بده سوکای نه نو بل زدا سی پات کابل یم ماته یم دا سره مو وای کنه چې کاته در باندې واچو بورا در باندې کیدم او ډیران در باندې وچل څه ته په ما و تهران چاله نو په خبره نه پویږي کنه بیخي په خبره نه پویږي زما مطلب دا دی ځان یادوم چویم کتا پزان واچو ما بوره پزان تید ما او دیران را بانی وچن داوی ما اپای مانچه ایلام ده دی کابلی ما نو خو بس سکنو کم اولادی ده ترک لانده راوی سشا؟ سده مالی؟ مچ در بانده ناستو مچ یادو پا خبر بیخی نپویگی مچ یادو یرا نو کم من سبا را بانده دا مچان دیر زیاد کیلی وخ بای من او نو پا هر گنده سیز بانی مچان اکثر کینی نو تشا زتا تا وز گنده کار ما پا خبره نپویگی کنه خان بیخی پا خبره نپویگی ای تو خود داس سپای کنه لکه شیشا خود اگه پوز دیار وقتی کم دیا گنده وی نو دنیا خو نورانی خو پلا منی لگه پاکا وکنه مچان خود زکر در بانی زیرا دی کی پو دا دی گنده مون خوی چه شو کدر بوری ونه خواهی مالا پس غلی که نا یو خوار وقت لکه دا ماتری و دو پتان تر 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 دا چه زو او پاک خپل جادات بانده لک چکر و چه دا پتی مرد پس بران دیش خانه مون خود نوکرانیو نوکرانیو خانه پس بران دیش زده خیر تو من ماب که پر وردگاه وا وا وسی خوانو بچین تاک تاک دوین تاک دوین تاک تاک دوین تاک تاک مخامخ ونی او دا تپوس ته کله ټول ستا غون دی ما نه تپوس ته نه یادوم دا کورونه ته ته یادوم دا ټول زما دی زما اولاد یې نه پاتې څه څه مطلب می دا دی چې ته روان نو په بلډینګونو دا کورونه خو پاتې کیږي کنه ته به روان نه ته به زینا او دا د ټکواله او ته خوا ګوره اغه مخامخ کورونه ونی دا مې ټول د خسته پنم ولې ستا خزم شته وو کنه زما اولاد یې کونډکی څه شه دی ورالې زه په خبره نه پوهېږم اولاد یې کونډکی ما اولاد یې در پورې ونښلی ما اولاد یې بختوره کې په خبره نه پوهېږم زه دا وایم یاره یې خو زما نوی نوکر که نه خو خبره دې ډېر ښایسته دی بیا مې د خدای فضل دی زما د صفتونو نه به ته خبر شې ډېر صفتونه دي ما کې نه مړه د خدای فضل دی داسې حساب دی که نه ورو ورو به ته پته لګي ویم مچان در باندې بڼیږي ویم داسې چل دی که نه به ویم بنګلې ته واپس لاړ شه هسې نه لوار دې رانه تیر نه کېږي غلا کېنه مړه مچان را باندې ځکه بڼیږي چې خوب یم ستا په شان پیکه نه یم زما اولاد یې په مچانو وخوړلی که څه شه خبره مې دا کوله که نه چې هر خوږ شی چې کوم دی مچان خوري که نه ته داسې کار وکړه که نه لکه د کلینګن چپړاسي بس ما پسې چا اپره نه اوس زه کلینګن هم شولم او د خیره سه چپړاسي هم شوم په خبره نه پوهېږي که نه زه درته ځان یادومه که نه ځان درته یادومه راځه را پسې د سترګو توره زه په دې لنډه به داسې ور واوړي چې بنګلې ته راځه په خبره اول سړی ځان پوهېږي نو بیا دغه دی چا به مړه مخکې شا ته دماغ راڅه څه دی خدای Зай-зай на горе, а у кина и табаши. Табашайте. Мохти раси талене. Ве, че хан тача сафарыш коле дай, че наукаршам. سر خوړلیا چې تلې د یو څلور روپو دال به دې راوړی وو چې دا زهه خو مې درنه پخکړی دی که نه جمعدو ومبارک شه ومبارک
مبارکی دی پدی سر را کونزا تا ہو بزہر کڑی خورلی بدی دلو کی دی زمرا کما اے دا پخونو لو خبتی سے زہر را وڑیو کنا ما سر چی شہ دے پیسی ما سر اچتا چلو کی دا زہر را وڑما تو خم دمیر غزب کباری لونی تشہ جولے کے راتا کینا ولی نن خو زه دغه خان سره نوکر شوم غربین خان سره په چی شي دغه راوړم لږ صبر خو وکړه کنه تنخوا څومره ده دوه زره دوه زره دوه زره خو ایله د دې کور کرۍ ده نو خو بخه ته غم مه کوه خان سره به خبره وکړم او تا به ورسره په کور کې نوکر اکم د کرۍ نه خو به بس خلاص خلاص شو د خیاره سره ته یې چې کوم دی په کور کې خوراک کوه زه به چې دی په وجره کې خورم څکم دوار تن خاگانی برا لب بچت کی گی سپوی شوی دا خبر دی سیو کا او اے اس خوبا دی سراوڑی ہو کنا چی دا زہر خوبا پخ کرے وی زخو زہر نخورم او کستا گیر شوک کی گی کنا تا لبای راوڑم و تا خودی آباد بختی نن خیر دے کنا پا تشو بو گزارا وکا وکا بیا با گورو زمال کار دی رازم تشو بو ولی گزارا پا تشو بو گزارا کی گی زمان چی دی گواندیانو نا یو روٹے کرز راوالا ما پیاز سر با یو خرما اوی سلام علیکم و علیکم سلام خوری لالا می ولیدو پوزر دی پرشم اج خوری ما ویلی که یو پنجوز روپے دا سرینو اے یو تا کم را سر نشتا زپخ پلا دا گواندیانو نا یو روٹے کرز راوالا ما دا پیاز سر با یو خرما ہوری دیو پزیتی دولو تیرا والا دلو کی دلازمی بخیتا کی چنگاری کیجی ہوری پزیتی وال باندی دا بایتی جائی خوری رفتیب کزارو کنو خور می دا چلتا خبانشی ما جوگیا شدی خان ویم دا یو دایم خانه ویم دا یو تربور می نده غربین خان غربین کم اولادی پا غربین والو زولی کی ویم زمون حس نشتا او ده دید خانی که نبیا حکم کوا خان باجو گیا صدا سی طریقو کا چی پچھل ولد ددا ٹول جایداد برو رو زمال اس لراشی نو دا بیا پا ما پریدا خانه دسی عمل بور سرو کم چی داغ پا خوب خاطر کی بمنی نو بیا گور صدا شورو کا عمل دی انتظار دست دی شورو کم خو نیم پا نیمه منظوره ده؟ منظوره ده گیر زایار نوکارا گی پرپوس خان مالا پرپوس خان نه یار غربین خانه یا خدا از ما دی پا تو بو تو بای کنه ویم پرپوس دی غال دی کنه ستا دا پرپوس نده دا با لکه دستان داگانو غالی نو غټ خو په کارم دی که نه آخر دا دومره دولت چې مې دی نو د دې دپاره خو غټ پرپوس په کار وي که نه دا که خو د ویمه که د یو دعا به وکړو یا الله یا الله د دې خان په دې پرپوس کې کټه سرې چینجي وکړې ته وایې امین امین نه څه ته ووایه لکه تا سرې چینجي ته زما په پرپوس کې د چنجو په دعا کې نو چی شی وکړم ستا دپاره یې کومه څه ځان دپاره خو یې نه کومه که نه داسې حساب دی که نه چې تا په پرپوس کې چینجي وشي که نه هغه به ګند خوري نو پرپوس به دې ستا په پروت وي او نو بیا خو چینجي په کار دی نه نو لکه امین پرې وکړم خامخا به امین کې ودا چېره زه دعا غواړم لاس مه راکاږه که لا خو دعا پاتې ده که نه د څه به بې کو بیا که نه خیر ځه یا الله یا پروردګاره یا پروردګاره د خان پمارای کی کٹا سری چینجی ہو کے
زه نو وخت په لپوس او اوس په کمرش وداله کوم انسان از ماته معنی خنه پویږي کنه خان چې زه د سنگ وایم ته به صرف امین کا ودا دي چاته چې ما مارای کده کټه سره چنجي وچی کنه رو رو بخ کټه کیږي کنه په لپوس تا ته په خبره والی نه پوی پویږي پاره کې به جام شي په لپوس کې او دا خبره د ټیک ته موږ ځای به جام شي نو بیا به چی ته نو وسوره نو دعا کو کنه نو به ته صرف امین کا آمین یا پروردگارا یا پروردگارا تو خان باندې پیچھے سلگے او ٹکو سترے کی نو تو اس پہ ماں باندھ پیچھے سلگے تو خدا ہے پاک دا دا کتسری دغه په چنګي په پکم وځي زته تا ماته دا و وای په مګ په وځي خال په خبره نه پوي کی کنه اوم دا که خدا تزویا به دوا وک دوا وک یا پروردگار یا الله یا الله دا کوم دعا چې مونږ وغوښته پروردگار دا قبول او منظور کړي آمین آمین یا آمین ثم آمین کما ولام دنا آمین ته شه مال ته څوک دې نخلاص دا و ما اولاد هم دا چنګي ختم کی کنه کوم دا طریقه دا کوم په دې بده دین او خلاص کی کنه دا طریقه وکما سبست پورې دا مال دا په زو خبره د څه وکا چلار شو خان بی بی تو وای وای خان ټوټه غوړی پاتا وارغم جی وارغم دا د وس په دل راوړم وس دا خو څه دومره ګران خبره نه ده یا الله ته خیر وکړي خو سوام چې زما دا خېټه کله کله ولې میږي کی دا په دا چنج سر پړلې دي یا دا جی دل خان خزه یا دا غربین خان خزیر اوزا تا سرمی ضروری سوال جواب دی دا غربین خان خزیر اوزا تا سرمی یا سوکی دا بلی توپونه وای یا اللہ دا ظهور وینم او کده چین ما چین خاپی رای وینم سم د دم دم پیری مور خاري زستاس نو کریم غزالی ستا پراج بین دا غربین خاون را لري کنه ګری سټی را خشتم راما بيبي په دې لاکه کیسه راما چې په دې ټول دنیا کې می ستا غون دي د سوارلوسته په سپوږما غون دي جنانه ولیدل هم که زما په واسو کنه نو د خرونو خاشره به مدربانی ټوله ول پچا استا په برسپن خاون باندې رحم مری نو تا ما جی با کار وک اله بلا دي د دغه ګیدر سره وعده کولو رحم حیرانی مکنه چی هغه تا ګورم ان خدای می دی وبای سوم لنګور دی رحم چې تا تا ګورم هورای هورای تا دې شکر نو زه سوکم ته یې سم ماخو زما خزره تاسو کرا پا ستا خدمت کئی ستا دا حسن افاظت با کئی بیا خود پا دوان سترگو رازی تن خواب ملوار کوما ویاما چی پا دی گلابی شون دی دا خبر وکا کنا نو دا ظلمی وی کنا چی خکو تکی سو؟ او ستا دا دی خواهن ملاوی او ترغیمی والی چی ترزومی مردار کرینی پس خیر دا خبر پریده ستا گرینگن خواهنی دی غربین خان روټه غوړ او تر غره اورم درته یا الله دا چی شه ده پروردگار اوس یو خبره کو وسره په دې کپړو و نو دا خو د چین ما چین خا پیرای و یا الله نو بس ته خپل کارو نو خو پویږي واړه یو شان دی کو غربین خان دی او کو ګور ده ها خان جی نور نور بده توام خو ته ماته دا وایا چې ته د چرګ د هان په اډای کنه د مړس د هان چا پاتې نور می ته پاتې ها د چرګ لاندې کیغه او شتینه پیدا شو وای تا نظر شم تا نه لګې کینا خو یو کار به ونه کې زه خو هم مړه د څه وته کنه چې مالم د بت یو دوا هارو نو ته پېست د چرګ د لاندې کیږه کنه او ستا په شان به یو دوا بچی ماتم پیدا بالکل بیدا نہ راوڑا ما وے خان جی
پیسې در سره شته؟ مله دا څه خبره کې پیسې ډېری وسم دا لا پزل ده په کور کې راځه نقد شلاکه پرتی دي نور خو لا پرې ده الله دې دل نور ام در کې خانجی زبا در نه لاړ شم یاره د ډوډۍ ست به مې ته کړې وې خو زما پر خپل خېټه نه مړېږي خو زمړه کچې ته پروژه کې را پرښ شو کنه نو ته غرمې به در باندې یو چون باجرا وخورم اوس ته تلای شې ورځه لاړه مجي په مخه ته ښه مخه ته ښه چې زما هغه نوکر اوس ته پورې ولې رانه غلو چېرته لاړو زه خو یې د لوږې مړ کړم که بیا مولا مړ کړي رات مړی دا چې دی نه ټوټه شته نه تلکاری پله ته چا وته څوک مړ شو ته را په خدای دې بار کې سم کوچې رات ښکارې دغه تمام مطلب دا ده کنه شاهزاده سیف الملوک رات ښکارې خو چې دې خزې ته دې وکټ کنه بلا د بلا او خبرې ها سیوې صبر کی څه و دا خبرې وکړه ها مریم نا ملکی کی مدا خنجر دغه پځه کپ دې کور کی می خر ولاړ و کنه نو پچی خو به کولې کنه دا خو دې پچو من ده دا خبر خو یې ټیک کړی دا پچه خو نه کوم په منن دې که صبر غر کیږي وچنی دی پری دی دی نا پتر کاره کو پر اوټه کده ته زهره چي زهره چي دوه اب کی ته پوي شو ما کنه نو ما څه چل وک څه چل دوه ما دا وک چي ټول تر کار یو روټه می و ګور دا ولا په لاس سره چي پکې ولا چا ودی دا خو ډیر غټ کار وکړو دا ملا را دې خو که شو باسه درکم و ما دا څه وفادار نو کړ دې الله هر چاله ورکړي څنګه شمال راکړي امين ثم امين خو اوس راته ته وایي چې دې خځې څه څه وکړو ما کا مخ دې سره چی شه پریدا اه بل واده دل کوم بل واده نه نو ما په څو قبول کی پتاڅو شرط ورته شاده دې ساجي باغون دې د خو بیا په هر حالې پیسې دې سره تا هر څه بلیان مان باندې خدای پاک ټیک ټاک دي دینه بیګه مچ دا زما کار دی ته ور داسه وکړه چې 200 روپۍ مال راکا چې پکوړې د لراوړه ما چې لګ مور شي طبيعت کې خچي زکه چې طبيعت ته اوس خراب دی بیا د زبردست خبره ده وکړه هم دې روح یار لکه زما بالکل بالکل دا څه وکړه دې بیګه بنیاد داسه خزو باسي امين امين دا څه وکړه مله ته پرې دا وکړه دا والا 200 روپۍ کنه او پکوړې زر راوړه زکه چې مخ کې نه د تلوګې نه ظالم مړ کړم او په تا کار وکړ چې پکوړې ته په لار ونه نه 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 دا چې شي که زموږ له الله را باندې پازل دي زر راځه زر راځه ظالم ما په دې زر راځه بیا یو سم زه بیا بیا یو سي په خېټ کې مې تلوګې د لاس ترانې شروع دي خندا خو دې خسته دادا بیبي بس ستا خایسته ګورم نه رو می غواړي چې زم ستا غو ته خسته شمه ته وزنګ خسته کیږي ته خو زمانه وکړه اها دا دې خو ویلې بیبي املا را دی خو کا چې لګاري چې اپ کم مدن کی په دې نه وکړي نو ګرځي نو را کوم خسته شي او بیا مې چا پیو کا ਕਿਦਰਾ ਦਾ ਮਾਸਕ ਬੰਦ ਕਰ ਜਿਵੇਂ ਤੀਸਰਾ ਬੰਦ ਸਤਮਾਨੀ ਉਸੀ ਓਏ ਉੱਤ
کابل ده. ویم خان میلاو شمو سرا در تربور بودی تربور نو کما کرده. زکا خوزه زان خورم کنا چه دا تربوندو کما کرده خانی کئی. خوزه زده اون تاسه ما تو گوره وده ما دوائی که تو سینگا پیدا شوه. نو ما ورطوی چه مور می چرگی تا گئی کیخا او زده پیدا شو. نایارا نو بیا؟ نو بیا ما او تاوائی چی یرا ما ندا بتا کی او دو آگای روڑا چی چرگی تے کیدم چی زمان ستا پرنگی او دو بچی پیدا شی. یو سوالا دی دا بتا کی اگه والا یو سا او ورطوی چی دا دخن اصل اگه دی اوی خیر دیری پیسی تی والا او مال روڑا. خلا خان خلا ولی پا ما تندر غرزی دلی دی چی تیلی در کن سوش که ماجی گیا؟ ایس نا جی ایس نا بس داری آورا هم جی ورزا ورزا ورورتی گهارانو چی دا چاہا کل پوندو که دی آئی دی خانی کئی ویما دا بیگم سے خوطر پوندو کمکلا دا بیگم پریدا خان دا غی نزیاد کما کرده او دیسی که زخوه ما چه اغا پلاریم کما کرده او کما کر زکو که کما کر نوی کنه نو پا زوی بی غربی نامای خواه نو پا سوایا کنه سبا کن بسه داسی ساب بگنه تا دا بیگم نا بای سیوه او زبا دا خان نا با چه سینگا تا زویم کنه بس تا بی عمل کوا بس تیک دا تیک شوا کنه که خدای کری خیری کنه یا ورز با داسی راشی که خیلی چو دوی بزمون نوکرانی اه چی پیسی گل گوتو لرغ لی کنا نمال با تک دست رو امیل سرو گلو بند گوتمی جمکیر تیکا دا با ارس را لجوڑه ویم لنده حلال نا او سلور خانه کلی پاسر کلی دی لکه سبر خو وکا کنا دا تپوس ما مالوری سسا دا تپوسی چاعتا ویلی زار ما پلا دا تپوس ویلی زار ونه که گونه گوزار که خدا همه دیم بوی نهارو تا دی گونه کینوم گونه تا بکچان واسای زدو مخان می انتظار کهی پر چپلی تا بلاست بل کار دی نشتا دی غزالی نوکر خود خوده بی خوب بازی دا غرمی نمی لگل ایتا چه ما تا پکاوڑی رولا نو پتا نشتا چه دا پیکاوڑی پا غور پخیگی او که پا نمر باندی پخیگی دل وگه نام مل کنم سلام علیکم ویم خدا دی پی خوب آسا ویم داستا دا پاردی دا خبر تا سر خوان کئی نه سندا تا ما تا دا وایا چه تا ما پیکاوڑو پس لیگلی بکنه دا سندا وقع پاسی چی چی پیکاوڑی؟ ای وای د تیچی پکوڑی اگه نقد دو سو روپی می در نکنی چه پا دیوان دی مال پکوڑی زار خوان راولا زما دی پا تو بو تو بایدا چی شکه مال دی کلا پایسی را کلی ما تا دی کلا ویلی چی پکوڑی راولا دا سکه نبه با ما خوب لی دلی بس نهاری کنه نهار سره چی کنه اگه هم پکوڑی پا خوب که گولی بل سنو گولی دا پا خوده زمان که عمر خولی اخکاری دوم را خیز دخ کاری چی حد پی تمام هی دستی سام دکن بار چکر لگو جینه بزان لخوخ که کلیا چی دی بلا نخلاش شی ده کور که چی دی ناس ده چی خبر خود با ده نده نو چو وکو نو دستی کار دیکن که لا کلی خیری کن در لک سبر وکن لک سبر وکن دا چکا دا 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 افتا دی خواشنه تی شا دی یا اللہ زما دی توبه زما دی توبه تی زما نخب ویگی تی ما خپل کار تا پریدا تی گولا چیز چی شا کوم ننو تی چی شا که یا خدا تی دی خواشنه دا چکا ستا دا پارستا جس لیوانه خونی مکن و لیوانه دا تی زخ کارم دا چکا تی وگولا لگ ما تا پریدا خپل کار لکن ها دوم رخوان دست را که چه خواهد کنم. لا چه
خدرا پور لا کی و تاڑلا خدای از ما دی تو خانی نو ولت خان لا کی نو خوان کی دا سره کړه ګوره ک دنیا دی و ګوري کنه ها اے چې څنګه دی و ګوري و په خان دی نو ته پویشا چې عاشقش و در باندې باس ته ما نه کا پوی دی نه بالکل تا نه خنه په ګمام خیرته من نه اره دا کنه خو خبره د پډیر مزیدار ولګل په ری خو مزیدار کوم مدا سه به وکړو کنه چې ګوډه بچی ته په لار وکړو دا ګوره د ګوډه ګوره نوم بنالي دا غلطی و نه کی دا چې شکه وله وی والی نو ته خدای نه پخت جنیا به دی وګوري هغه به سره خبرې شروع کی ته به خوښ شوې دلته به ته خبرې نشې کولای ته به پکې ته زور کې او زه به داسې راکاږم ته به اخوا زور کې زه به داسې راکاږم ته به پکې ته زور کې ځان به په شرمونو وشرمې ما به هم وشرمې روټه نوم به نه اخلي خبرو خو د ډېره د لارې وکړه نو اوس څه کوو زو د خ زو خو لږ صبر وکړه که نه داسې چل دی که نه بیا څه کوې یا خدای ته ما نه ښه پوهېږي په خبره نه پوهېږي بیخي نه پوهېږي کېنه شہزادہ نہ جوڑو مچی کو شہزادہ کار دانی بلی و تا چنگی که لگو تا وخانده شابا شابا من نو خوخ بمکی؟ نو مخی سرک او چه چه تم زی کن تا با ور پسی مطلب می داده چه تر کورا بای رسی شاب نوستا مطلب داده چه پورا عشق شیرا بانه او کنه ده خدای نگ بکتا خو داری دو و تا چنگی که شابا نسی و تا چنگی که ده کنه ده شابا خانده و تا ها شابا شابا ده دعا کوا شابا منده که منده که شابا ده شابا شابا مخی تواسی واپس راضی کنه شپک شلی پانچری بدل که لگوم یکی نعمات و گورا نپو خوده چه وی خاندل نپوشت که نابان دو مایه نشوا بیزو خود در ازن نرسه جور کردی پایمان چه زخانه ما واده کومه دې د پارمزان خسته کړې زویم که چې ترا باندې جنې ما یې نشم ها ته خاني خبره وره ما خبره وره کنه یو ته ته مینه خبره خو بد را سکنه وا کنه خبره شرم و حیا نشته چې پردو تر سره پسې را روان یو کله خاندې وته کله تنګې ه په خدا چې هغې راته وخاندل نو ایسته څه پرې ګرم دا چېشه دا خان د چېشه دپاره ویله خان د چېشه دپاره ګورې زما لور را روانه وه نو تنګه یې کله ورته خان یو کله تاویږي یو کله څه کوي یو کله څه کوي ویم دته خو شرم و حیا نشته دی بالکل بې پښتو کار یې کړی دی بالکل نه بې پښتو کار یې کړی خیر دا بس خو ما خیر دا مافیکا بیا به داسې کار نه کوي خیر شرم و حیا به کار دا بیخی خیر دا مافیکا خیر دا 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 خیر دا
مارګاټ خو مې بېخي اوده شوه، لکه یې مې هم زخمي شوه. زه خدای دې خیر پکې واچي، داسې کار کوی دا د عشق دا خبرې زه بل لنګې دي که نه. په عشق چې کوم دی نو دا دې نه دي اورېدلي، پکې پېښېږي د پالکونو ګوزارونه. زه چې زیره کې دې ټکور کړم، زه د الله دې پکې خیر خیر دې دانه شه، یا الله ته پکې خیر واچي. یا دسی کلم کنا چلک سڑے پلنگرے کی وٹا کی گی دسی خدا یا پاک لک صبر وکا کنا نبا دیک شکن خدا با دی خکی کنا لک صبر وکا کنا گمان دیمان دی ایمانم در کی کنا گمان دیمان زیان دی خوچ ایمانم در کی کنا پورا واتا دکرا کے ماتی مجنون دی پیجان دو او ملا په نستر آباد کښې بیا ټولې خرڅولې مازګه دې کار نه کوي. زه هغه مجنون نه یادومه، لیلا والا مجنون درته یادومه. یم خلکو به په کاڼو ویشتو اوف قدرې باندې کولو لسه ته هډوکې خطا کښې ماتې کړه. همکې به پنځو شپېته هډوکې ماتو او دا به یې نه ویل چې ما کښې هډوکې یې مات دی. او بیا به یې هم چغې والې، لیلا زما لیلا زما لیلا. نو به زه به ممغه جوړ شم که چاپي خو دې کم که نه هډوکي خو دله پسې کم که نه. زما خیال دی څوک بې وقوف و. ګوره جینې، دا خبرې پرېږده، چېرته مالداره سامی سی کوه، ناز و ادا کوه، دروغ وایه، خو پسه چېرته رقم وهه. بلکل به کوم، بې موره بې پلاره دې لویه کړې م، خرچه دې را باندې کړې ده، هغه خو به وسولې که نه. خبره خو دې ټیک ده، خو دا هر څه زه ستا د ښه جون دپاره کوم، په ما خواسې م تېره ده. اوکې، زه لږه بار ورځم، زما کار دی. خو د ځان خیال ساته، ما له د خپل ځان د حفاظت ښه چل راځي. اوکې. دې خبر چې دا پیرې و که څه بلا وه، خېټه خو یې د سر روانه، لاسونه یې په سر کښې را ودو او وړې وړې خپې وي. یاره ما ته خو داسې ښکارېده که نه چې د پیکاف نه جوج ماجوج راغلی. نه نو مونږ پسې د څه شي دپاره راغلی؟ اوس تا ته څه پته ده؟ خو زه دې پوهومه، زما خیال دی که نه ستا دې ښایسته شکل پسې راغلی او در باندې مین شوی دی. دا خبره دې ټیپه کړه، دې کښې ته شک نشته. اوس ته ما په دې پوه که نه چېرته لاړ شو څه څه شی وکړو؟ نو ما ته څه پته ده چېرته لاړ شو څه وکړو؟ داسې کار وکړه که نه مړی هېڅ نشه، یېرېږه مه، الله شته. ته داسې کار وکړه، ته خپلې دېرې ته ځه او زه به لږ کور ته لاړ شم که نه، د کور حالات به لږ معلوم کړه. بیا به ملاوې زه د الله دې مړ شه، زه به ځه زه الله دې مړ شه. پاسه پاسه کړه کې کښېنه مانم خورې اورې دلې مې دي چې لالا مې ځکه زه یو خان دی هغه ورسره نوکري کوي او رښتیا خورې زامې مې اورېدلې دي چې ته د خان ښځې له د کور کار کې.
او بس ټول ورځ ورته ناسته یم او میکپونه ورته کوم. بس پیسه کې هم چې وځې پې باشي که نه نو سه تېره پټ کړه، ماله به پې دوکان وباسي. د پوډرو پاسه پاسم پاسم د خدای نیکبختي ما ویکه یو 500 روپۍ دې راله راکړې نو او ګړه دې لکې کړه نو خدای راستي کړه دې کړه پاسه ما غزالی تا گورا چی یو زند دی کورا اوزی نو بیاد راتلو نام ناخنی سپیره خزه نه نو بیا دی را سپیره ویری نو ایم سپیره خود اتا زکا ویر مکنه چه دی کور تا را نوز مکنه نو هر وقت دی دار منجیده پسر کری تا باوی گودر لروانه گودر نه او دا سی خواه خوله دی نیولی لکه در روزای پزیه چه دی ونده خوره دی نه نو سر چه بگم هم ای ادا خان بلا خزه چی میکاپ که نو ودا خدای بد بختی لکه دا سپوری شونگی پر تم سری کبا کن خدای راستی به سکری شادو کاری زمانا مانا دا هر سنه کیگی ویم میکاوا ویم ام داسی میلو خیلی خود ما خبرتا لوکی دا چیز را تسروی ایما تا با داسی کار وکی چی کلا دا خان خدیل میکاپ که کنا نو تا با دا خبر وکی و تا با ویک دیری پزان گوتی مت وخی کنا خو خان بنواده لچای جور کرده سو؟ ترش بیاوی؟ نو زه تا تا دروغ ویم ما با ورطا یاد کی ورطا با اوی چه تا داسی کار وکا چه غزایی لیم سر رکم ورکا اگا با چه باد ماش لور جو خبای بی وطا کی اینا با منیشی گینه تیر اکرانا تا پوری شوی؟ اه سمرا رکم ورطا یاد کم بس یو شم زر دیری دی نا نو تا بای وحی زما مازغ خراب دی دی چلتی رقم و رقم بس خواخا میدا نو بیا گوری چشی دا ورسا ای دغا دی ورا غم شابا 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 آوزا دلتا چشی اکو آوزا من پا کور کی دیسا چی غلبتی غلاو کی ورسا مخان دا آولا کار والا گورما داسه به نو کری سر اشتیاوه ما خواندی بلواده تا چل جور کرده ده دیدو خده یوزل ده کور تا راولی دل به برابر کم نکن بی بی داسه مکاوا بیا با پویشی و دا غزالی نما پتوادو کی نسو کم ای بی بی یو شل زر روپه راکا زبا غزالی لور کم چرتا پا بدماش بای خوب و اخی نه تالا دوم را کم ندار کم زبا چرتا پا خلا باید ما از سرا خبر او کم اوه تدو دری و رجی دل توسا ما سرا چرتا بازی نخا تدا بی بی چی سنگ اتوه خزا ورش لگا کم رش با اوه بی بی خدای دی اوز کور تر آولنو چی تا سرا جسا ملکو چلته مولا زودر رانه و تمال کپیاغ پیخیو تا پیره رازه ویما خبر خونی کنه نه شکر ده ویما اگه جینه نو اگه تا بچی ماین شیلی شکر ده واسم پی ماینه ما ویما دا ماین توب دیر گران کرده ویما زلیب دروانی سوزی زلیب دروانی سوزی و اه کسم بکرده چه دا جینه با دا لخام خواب دونه گراونه اولم باید دا دا جیده خوی او چل بکو جال مکنه بیماتم جلا رازی نگواره تو و نجاری تو و نجاری بیادی پوز ساسی او دا مچانو فوج برا پسید و خود این خاطر بکن تا
ته ونه جاړې که ته وایه ته به داسې حساب دی که نه چې زه به د ځان نه خان جوړ کړم او ته به د ځان نه نوکار جوړ کړې. وایم چې دا کار چې څنګه زه کول غواړم که چې دا کار ستا دپاره وکړم لکه زما دپاره یې رضا کړې. نو نور و دا که خبره ده ویم دا دی وګوره اوس پوه شي هوښیار شوې د خیره سره نه مالا دومره هم کم عقل نه یم تا په خبره ایستا راسم زه درسه بله خبره کوم داسې چل دی که الله کړي خیر یې که نه الله کړي خیر یې به داسې به وکړو که نه چې لاړ به شو بازار ته بازار ته چې لاړ شو که نه نو هلته به ما دپاره واخلي یو نوې جوړه چې زه پکې خان ښکاره شم پوه شوې که نه ته به ځان نه د نوکر جوړه واخلې او ماله به د خانه جوړه واخلې بس وار به شو د خیره سره انشاءالله که الله تعالی کړي خیر یې ستا دا کار به وشي د خیره. زه اوس ستا په خبره پوره ورسېدم لکه ته به ورته زما دپاره اوس لاړ شې او د ځان نه به ورته کومتر جوړ کړه او داسې پړه پړه به ورته کوې او کمتره به ماته رضا شي لکه مطلب ډولۍ به زه راوړم. آفرین خدای مې دې ووایي که نه ډېر هوښیار شې ته به خدای اعتبار وکړه مخکې خو داسې نه وي مخکې راباندې لعنت ورېدوم دا که خبره دې کوله که نه یاره چې ما سوسېږي که نه د هوښیارېږي نو که نه نو داسې چل دی ته داسې کار وکړه که نه بعد نورې خبرې پرېږده داسې کو سپلای واچو سپلای واچوه د خیر بس وموسو چې زه د دې جوړې غم وکړم خان خان ښکاره شمه که نه صحیح ده زه به دې خان یم او ته به مې نوکر یې پرېږده چې دا کار درنه وکړمه چې زړه دې خوشحاله شي په همدې که به خیر یې راځه راځه لاندې پکې خیر واچو ور بل نه خو په دوربین کښې هم جنۍ نه ښکاري جنۍ کم ده بده خدایه بدبخته م لږ لارې ته خو وځه که نه لا خو مونږ په جاخو کښې روان یوه خبره درته کومه ده غوږونه دې پلو که ګوره دې وخت زه ستا خان یمه پوه شوې او که نه که هغه جنۍ ده له مخې له راغه خدای وکړي چې هر څوک جنۍ ده او دغه جنۍ په مخ کښې ما ته بې عزته کړي نو ګوره خفه نه شي ځکه چې دغه جنۍ په مخ کښې در باندې راباندې کړم که نه نو د هغې به در باندې زړه وسوځي پوه شوې او که نه مړه چې څومره مې بې عزته کړه دومره مې بې عزته کړه خو ډولۍ راته ایسته راوړه به ستا په عزت څه کار دی خو د خرو په اخور دې بوس خوړلی دي نو بس پرېږده دا خبرې پیسې خو د جیب کښې پراتې دي که نه او راوړې مې دې راکړه ماله راکړه پیسې ماله راکړه چې زه یې ولا په ښي لاس باندې کېږدمه که نه نو په خندا به شي راځه ماله راکړه لږ به وخاندې پوه شوې که نه خا ته راځه ته ما پسې راځه ته بس پرېږده نورې خبرې پرېږده بس ته پوهېږې السلام علیکم وعلیکم السلام تا زمه وی چې دا مخته لو تا بیا به ته مشاهده مخامخ کړم ویم نوکر سړی دی د خانه خوبونه ویني مافي به غواړم چا به مافي خو به وغواړم تا خو ما ته داسې نه وی چې په سر باندې به د په چوپت یم ویم دیدی خیر دی خفه نه شي ویم زما نوکر دی خو مازغۍ خراب دي مازغه به ستا خراب وي بلې ودرېږه که نه بلې ودرېږه که نه خدای دې غر که چې غر شي جي خیر دی زه بس کړه غریب سړی دې مې وخه ویم ده تا سره ډېره زیاته ګستاخي کړې وه لکه د چیلي در پسې روان چا به مافي وغواړه مافي وغواړه باجي نرشه بيبي زه تا نه مافي غواړم بس دلته اوس ودرېږه په ارام ودرېږه زه دې بيبي سره خبره کوم پوه شوې او که نه څه مې پوهه کړه بس ته زما نه ښه پوهېږې زما نه ښه پوهېږې نه بس غلی ودرېږه بيبي سره یو خبره کوم درکې نه لګېدو ما وې زه ځان سره به دې نوکر کړم ځان سره مې سر خوړلی نوکر کړو غوړې زیړې وخوړې که نه مستې پکې راغله غوږونو کښې ګوتې ورکړه غوږونو کښې ګوتې ورکړه خوا مخ کړه
اخوا مخه باد يخكاري ديره مرباني جي تاسو په خپل عزت مني کنه زکه مو سمې عزت کو پته چې ما دې عزت ته زکه اسی ما دا خبره کوله ما دا خبره کوله کنه چې ما تاسو را یو ضروري خبره وکنه جی جی سبا دا سره سو وخت وی کنه ما چې راشه نو دا سره غوړي خبره وکړه بالکل بالکل بلنه خدای چې ستلیشم بالکل والی نه تاسو کلیش السلام علیکم په مخه خاله چی شکه؟ چی شکه؟ خدا دیگر کتی کرد. ولی چی شکه؟ نو چی توس ورپسیش نو با دیگر کاری کرد؟ بخبره نپویگی بخبره خخ پویش خواه ما در ردوهای رازی شواه؟ با جگی سبب ورسر پورا خبره کوم اناغ دی پایسی می چی ولی ورگی کنه در پویشه چی مرغمی پا دام کی گیره که خخ پایسی ده ورگلی زکه خوی په تلو تلو که شا تا ما تا کتل نور بای چا تا کتل زر ازا زر چه وزود خیر کار موز وشی را بیغمش بی بی دام را بای در لو تکو دام را چه طول امت با یاد شد بی بی للم چی از چرا تکول کی کنا بیادو چه دیدو نی خو بی بی مون باقا خان پیجنو سنگا اجرا خو می در تا خورده کنا هاو هاو نو تاسو با اجرا که تا پاسو که چه خان سوک ده خان آچه در تا سوکو ای خان زیما نو مخ سره با پرابان ده که خان او سم دا بوسوس خیر با تجور که باز بیغمشا بازی کری پا پیدر لوارو بس چه دا کارو که نو نو رکم با دا لبیادر کما بیغمشا توفانیا تا دیری تزا تا تانیا تا ما پسی را تا دا تا چی شکه؟ چی شکم؟ دا بلخ بابا دا اغا پلار زور کهی مالا پا سکه مالا نوکر سره تا پا ما گزارو نکه نو ده نوکرانو خود چیل بند دکه وعده بندکه ولی بندکوم تا خبر خود دلار وکلا دا چوک راو السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام خدمات وای تاسو کې خان کوم یو ده وې تاسو دا نه را وامه ګوره تاسو د شکل نه خان نه ښکارم آفرین چې په تاسو کې زه خالی مت ولې زه خان نه یم دا مړه څه غلا کې نه د پکتا ته تر مرته په ټیټل د چیلم ټوپای ها نو ته خانی راو زه خانم ولې چی شی ده ها نو بیا کور ستا را باندې کپی یا لکر وای ما ده خان دی ترو ده چاره ترو کو یو دا خان ده کنه ما کرا باچ کا لک باچ کا څنګه ده باچ کما یا ماوی اګه څه خیال کړ ما چې شریجا او درې ګای زه پېرېما د جیبونو نه رقم راو باسای گنی لوارم دیرو ما سر خو پای مار که یا پیسم شتا نیمی چی دی اولان دی اخیستی دی اغم را که او نیمی چی با اوس اخلی اغبم را که خدا پولیتاق مارغانی غلی چا لوارم تیر رکی اوالا اوالا رزال که یا لکا تم دا حرام و رقم رو باسا ویم اے تو پا خود اید بار که ویم اے یو اچا کمیم پا جیب که نیشتا یو کاسی رو را سنم نیشتا ماما نو بیا مرد تا تیار شا خاخا
غرکی کو دا چی شی وشو دا چی شی دا کم مخلوق راغو دا چی شی خدای پیدا کړو واخلا واخلا او اے کل پیسریا تم را کم رو کاغا پا خودے کماسا خودا چولو پیسے انشتا اوار شایو تپوس دا نکو ستا خیر تا کم دا غلشا چی شاید ہے مرا چی شاید ہے تم آتا داو آیا کہ تا صدا دم را کم تا کم طرف نراغو بس مرا دا بانگلو بارو او بس لارو ساری وقت مرو تیسنگ اولی؟ داوست بگرمی تیسنگ اولی زما خیال ده ابدماش غنط شوی لانا وقت ما دستان خان دور کره و دور اگه دا خیال راو چی خانم ده ده کنه بس بمای را بانی خو خیال زما نمم غزالی ده خو دیار بدی بو بگر دا خان پا پیسو بور دا خزا اینه دا خزا دا با پی خرابون پا ولاکی پریدم آو زم غزالی ما ای در طول خبری پریده زدی سر خوابانی وی دا بس مصیبت فوری دو پیسیم گوتو را دو رازی نا خیر ززم دا بیبی نا پس چل پیسی اخلا ما ویم دا خسی پس چل پیسی پیدا که گینو پی ما دا تیم دا نهارو بمڑا شمڑا او زم گونا دیر زیاد والی می خواری لی دی ویم زم لی داکٹر لی ورزم او تو ورزم شام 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 از خیلی بیخی کار نکری وجود دې تاسو ته دې رحمت جوړه لږی نه ماته شابه منډه داسې سم ځان نه لرم تاسو زریش دیویم که سم دې کور سره په جیب کې سره کاسی رامو ها زه خیر دې خو ته خو دې خپل کوشش جاری ساته کنه نو ته هر څه دې چا ته پاره کوم زه خو په نیمه چې ټاکی چلوم مړېږم د هر څه خو زه د تا دپاره کوم مړه ماجوګې په نور هېڅ نه پوهېږم خو چې یو ځل ته خربیني دا جایداد زما په نامه شي بس نو ته صبر وکړه چې سلر خو په کې وینم کنه هغه زه ټیک ده زما له کار زهغې پسې ځم وای خو دې ته وګوره دا کار وایي دې لږه نور هم تېزه ټیک ده خان ټیک ده ته ورځه سلر ورځه Dala darkam, dekim se kuram, dana bambana kum pachu. Da se de khwaksh. Aji si khudir ziyat mazidar de ji, khutasu sa khabara kol gukta. نو نه ما خپه کیږي باندې نه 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 ګور به انسان دی کنه کما د خپلې نه چرته داسې خبره ووته او ستاسو خوخه نشوه کنه نو بیا به ماته وای کنه نو زه به درنه معافي وغواړم نه چې زه نه خپه کیږم تاسو خبره کوئ یاره خبره دا ده کنه یاره ته په خدای اتبار کې دا صفا خبره ښیي کنه چې بیا وروسته بنده ته پاته لګي نو لږه باده خبرې نو چل دا ده د خیر سره کنه چې زه خان نه یم بیا مزه خان یو هغه ما سره نه ګرځي هغه لاپړه غونتې خان هغه دی لا دا مخوکه چې ګیدر ته تللی ده اسې ستاسو خبرې ډېرې مزیدارې دي بیا ما دا که دا بله خبره مې ته وکړه کنه دا د هغې نه هم مزیداره ده ګوره کنه پروردګار ما ته ښه صورت راکړی دی صحت راکړی دا خو منې کنه ښکاره خبره ده جی بیا ما که زما کور ودانې دې ولیده کنه سم مېلو دی
د خبرو په چالم نه پوي نو بیا دا کنه نو یم ته می خوخه شوی کنه نو ما وک د مینې محبت په والله ما خلامه نه جوړی کی چته ما کنه ام کور خو هر جنیا بادور غواړي زموږ خواهش ته چې د خپل کور آباد کم جی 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 خو چې د کور آبادول لپاره د دولت ضرورت دی چې کم تاثیر نشته اصل کې خبره دا ده کوم ته زما خبرې لراشي کنه خبره دا ده کوم ټیک ته چې غریب باندې ما کنه د ټاکې دره خبره سره نه لګي خو دا خان مالدار دی کنه نو ستاده لپاره به ته د خیر سره دا پیسې وا ما کنه ګوره اوستا ستاده پارا د خره خدای کړي خیری کړه خو ټیک تا خو چې درې دی خان سمره رقم مې کنه هغه به مال راکی چې زه بانک جمع کوم سو خیاره خبره دی وکم هم دا چې به د خیره کو خدای کړي خیری نو زما مطلب دا دی چې تر ازای اجي زه رازایم ست خایسو ست خلص ته چې زین کار کله کولې شم نو خبره دا ده کنه خدای کړي خیری کنه ته به زما یو خبره مانی نو زما خبره به ته دا مانی کنه که الله کړي خیری کنه دا خان خو ما سره یې کنه ما سره ګرځي را ګرځي کنه نو ته به دا کار کې کنه چې کلم ما سره یې کنه او مونږ خپل ته خبره مبري کو کنه او ته مونږ سره ملاو شي کنه نو ته به داسې کې کنه چې لکه خان دې خوشحالیږي به کنه زما مطلب دا دی کنه چې دې خان نه په چل ول څه پیسې ووو ټیک ته جی خوښه مې ده خو ما ته اجازت ته زه زما څه لږ شاپنګ کوم تاسو شاپنګ لځئ خو ما وې کنه ما سره فلحال په دې جیب کې پیسې نشته کنه کې درکړی به مې ځان نه به دې شاپنګ کړی مې جی ډېره مهرباني هیڅ ضرورت نشته ما ته اجازت ته جی ورځئ جی ورځئ پما خام خ پما خام اوکی بای د خدای په امان د خدای په امان د خدای په امان زه د خیر سره جینې خو راځه شو سادی دی باقی پیسو په سر راغلی زما خامن خو موغه ګلو کانا او بیبی وام غګلو اوس په خمیره می چې دا یاد کنه تا سره بنا جیسا نه کوي دوی کی کوي اوس به تاسو دا سه وکي چې اوس په پدام خیال ساتي کچر تم جنې سره ولیدو نو ما ته به تا حل مای پیغام اوسه بیبی تو زمونږ دین په دنیا خورې اوس کو چې زمانو ملړم دې چې سړی لټک ورکم آبیا دا پاسی تو نہیں او کا پام سی نو قسمت اخپل دے بے شکا بس ٹھیک تا ہاں دبا کی پیسے موالے سوان نو سیشو ہاں او سرا وای وای اتسو او کنا و ما ته دا خبر وکا چې ما ته وې پاتا نو چې دا د اصل نه خان دی وې ما خو لکه ولي د نو ما وک چې تلنګور دی ک دې چې تلنګور ته تلایم خو يم خو خان کنا شک به شک دولای بکل راوړو صبر در کې نشته تا دې ډیر زیاته کې اجنه ما ته دا خبره وکاوی چې هغه ته به دا خبره وکي چې 15 لک روپۍ دې مال راکی کنا چې وځو خو دې بنگلی سیټینګ وکم کنا ځکه چې دې هم خان دې بیا به هغه بنگله باندې ښکاری چې مونږه سیټینګ نې کړې نه مالا 15 لک څه ته وي شل لک په قربان کم خو چې یو څو خبره خو وسه وکو کنا والی نه ډېری خبره به وسره وکي ویم چې هغه دې وی نې کنا یره ډیر زیاته به خوشاله شي او چې زه وینم کنه نو زه به هم خوشاله شم بالکل والی نه اوس داسې کار کوو داسې دې خو چې لکه ده ته وتړم بیا لکه خدای زما دې توبې خخ کاری کنه او بل دا کنه چې دا جنکای نه دي دا لکه ډیر زیاته خو خیر دې خو چې لکه ته ولګم بس خخ کاری کنه ته خو په یوګه چې څنګه ته خو خی کنه نو چې څه نه پوی دې نو ما به تاسو را دا کی سی کولی یلا خو سټ ښکاری والله ګره لکتاوشه لکتاوشه نسی زه به خیر وځم نه ما په تیر راځم ا
پوری ورزا هم آوی چی سده را گنه وی رو زمان با بکار شده وی او تو وی جنیش دنو یارو را ده خوده خاطی رو که چر تا کار روزگار رو که دانشی تماشی پریدا مونگا زالا ده رزق بچل نپویگو رو تالا با صد در کنی بختا ده خیر ده خوری چی گل ده لاز ده راشی کنه نو بیا براکی خور می سفرده خونه مری آو در بکما خو اس می ماف کا خو دیده ماف کا رب دی سامان کا اے پروری خبر وارا سدی رشتی نکا تو خو مای نپی جنی خو زده هر انسان پکار رازم تا پا زمان سا پا کار راشی دا غزالی ستا خواهن دیکنه آو یو جنه فخشوی دا خان تاوی چی واده دل ور سرکوما پیسی دا غخرج کی او مین ور سراغه کی سا؟ ولی مالا تو کرا کی سا؟ که یکین دی نرازی کنه اینو زدر تا زیخیم پا دی خپلو گنانگارو بیسایی که و آل تا بورتا او دریدی خواه رزالی کار می درده او کدو ویم اگه پایسی خودی پا جب که خودی کدو بندل می پا جب کده یار تلیلی می دی پا رومال که چه باران ران لنده نکی از ما خبرش پا غور بانی واورا دست ایستار دکن چه مخیل در شکن مخی سر با در جب نا پایسی را و باسی او ولا بای ورکی چه ادبار در بانده راشن پویشوی دا لا پزل ده ملا خوچه وسرا سر با دتا غالا که دی درست لو کور پسل دکن ویم افرین شو پتاش خانان می لیدی خود غربین خوند خانما چه تم ندلیدن راسا اغلیشت نکسی خبر اکولا زبر بسی زمان مکم دا جنه دلتا خود دا پوسم نخکار یار خدای دیگا مخو کنه دا دا د ټټ پوسانو غوته دا مخو کدي مولا وبا رمای خو خان کنه خو خبرې د ټټ پوسانو ته تک صبر خو وخت دا خو لار ده کنه خو را به چې څو خو برا کار هغه او په ما سم ته په کاف خا په ردا غزالی شعر یو کار نه کوم وای کنه خبره وکړه چې و ته لګړ شم چې د لرې ځای نه مې ولیدي چې لکه خوشحاله یم ګړ شه یو شل ځالې ګړ شه خو د اوښ ګډا ګورې ونه کړې هسې نه په ګډا کې د نه پچې پرېوځي مونږ په شرمونو ونه شرمې ځان به م وشرمې او مونږ به م وشرمې نه پرېوځه پچې دا لنډه شوه شروع شه دا ټټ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 ټ
دنګ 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 ما خان ته کسیم اسو ته خله وی تا وی تا کړه دنګ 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 ای ته پاته نو چې ته خاني لکه دې نه شوې تا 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 خپل خو سره کاوا کنه نو چې کې جنه تا ته خو پاته ده کنه چې زه خانیم بوته سی وکه چې مخ سره راته په ډوله کې کنه چې ست ته په زما ما ولادت د کوچی غونډه د ما خو کا ووا ما سي تعالی ما سي تعالی خبرې خو وکه کنه دا چی شي کنه نو واته ته ګرم نه یم اسې خبره ده کنه دا میډم دې لکه خان ځان سره ستاده پر پنځه لکه روپۍ راوړې دي اوه داګه سلور کورونه چې کم دي کنه هغه هم در پسی لیک وای دا خدي زلمر خان دي دا سې شو کوم پس مانو نه غوښتو وای ته ګور کله را ته پس مکرا بالکل بالکل او دا واخله پنځه لکه روپۍ او کته وکنه نو دا ځان بوم د تالال کوم نه کنه ځان ما لا لا وکنه دا ته چی شي بیا به مر پروت خلک وچ دا خنزیر چا وجه څه څه خدای پاک خنزیر یادوم زنګلو کې نه ګرځي بیا به د ټمبر خوري او سوق به د خخایم نه پستا خبره وته زه کوم دا پښتې مانره
زوال زما او ستا د واده خبره ورسره زه کوم که ته خانې ته پاتې ښکارې ته به زلې ودرېږم هم غوتالي خیال کوه چې ته پخپله پرې مهم نه شې ستا دپاره لګیام ستا دپاره خدای خبر چې څنګه بانده زله کړو پای دی ځانې منو کنه هم ستاسو سماده واده ته پرخېزو په بین کې جمع کوم کنه ما څومره بخته وره ورځ کنه چې زما او ستاسو واده او د دغه مې لوخ ځنې مو او دا خلاص کی په ورو ورو ځانې دې نه پکا نه نه دې نه کړې مو ته ځا Doctor Kona! Gringan Khan! Doctor Dushman Nabani Khalabani! Pumrega! Pregam Padina! Tamara Nawada Singha Ke! Ota Tama Kurta Raziyao Ka Na! Odega! Zajuj ma jujem! Rakam raka kani lwala di terom! Raka yakam! Da, da wakhle rikam! Mata samo aya! Da, wakhle! Да! Узгля! Прямо зада хераним, че зма хазита чауи. Повалака мата паташта, хумала стада хазам лака зма да хазе пашан балауха. Бас нур хабар нема, ты бада си кар ваки. Че ты бадим хпаля хаза уважни, а узим уважнам. پریده چه دواره دی بلگانو نخلاشو خبره خود تک تا خوزه بخپلا خزا تنگا واجنم ویم پانسی که پانسی که ایسی چو راغو که نه نسا پا خبره دا موتدا خبره وکو چه خودکوشی کرده گینه خوده همه دی ووی که بلواده تای پریخده سا پا خبره تا کوم نه نو چه پانسی کوم اینو خوگی گی بنا لا حول ولا قوت الا بالله پا آتو باتو سری نه خوږېږي اسم نه کېږي او که نه که خوږ شو نو قسم په خدای که ژوندی مې پرېږدي دا خبره یاد ساته خوزا دا خون به م د هغه د غاړې واخلم ځکه چې د هغې خپو پسې م دا نه رسي داسې کار دی که نه بس خبرې پرېږده پانسي کوای بېګا چې ورشي که نه چې خبرېږم چې پانسي کړې دي او زم د نه ځم کور ته جاج اخلم گورم کنه چه زخ پل خزا سنگه واجنم بس تیم پانسی که کنه بس تیک دا داده وارغم شایدی ستاد پار داسی پینزه سوا خزه قربان دا کار باوز ضرور کن زد اشتیاوی ما ته یری نپلار کورتم نشم رات لی نه نو تسوی چه اغا جوج ما جوجو او پا سر کلاسونو او خیط دا سر رو نه بیم سم کارتونو سلور لیش دیو پورا او پینزه لکه روپیه دانه یوڑا خوزه دا حیرانی ما چاجوج ماجوج پا پیسو کیسه نو ما تا سپتا دا خیر زبه معلوماتو که ما چه دا کم زی نرازی او تا یاری گمه خان چیک شو او خان نمسلسل رکمو چیک شو تا غم مکوا خان خوما پا خپل جال که دا سی را گیر کرده دی چرا پرانه نشی والی تا دا سی چلو که چی تلڑا شارامو که چیک شو او دا سی لک بار کرده چیزه با دا بلان خلاص شما او تا سر با جون دیرو ما و تا خدای بدبخت دا خو میدار
د خان د خولی خبره وته وکړه دا خان ما ته دا خبره وکړه چې داسې ورته ووایه نه نو هغه ورته پخپله نه شو ویلی نه نو هغه د پلانه جنکو ته د خبرو چار نه ورځي کنه ها نو تاله چل درځي نو ما زده کړی دی که نه صرف د دې دپاره مې زده کړی دی که نه چې د خان نه به رقم څنګه وامه مړی د بارو که دا ته څه شی کې ته رښتیا وې او که نه اوس بله خبره واوره وایا څه خبره خبره دا ده چې خان وایي چې د خپله ښځه پانسي کوم د هغه جنای دپاره تا څه وې بس ته د خان ښځه خبر کړه چې د خپل ځان خیال ساتي نو پرېږده چې پانسي کړي که نه مال به ته وو نو خو کماکله یې که نه چې ښځه پانسي کړي نو پولیس به یې بوزي او چې پولیس یې بوزي نو زموږ آمدان خو به ختم شي بیا به څه شی کوم او دا خبره دې ښه وکړه زه ورځم خو په خیال باندې وایې په خیال زه د مخې دې رڼا چې شابه شابه ځان ورسوه شابه شابه یالله د خان د ښځې په ذهن دا مړه کې ده چې د دې نه زه خلاص شم پروردګاره دا څه شی دی مولا او بیبي زه رښتیا وایم ما ته خپل خامن وویل د شپې د ځان خیال ساته نه نو زه څه وکړم ما له هغو چل نه راځي چل به درته څه وخورم تا نه مې ځکه تپوس وکړو ما یې ګوره که تا ته ساته پته معلومه وي په ما هم پېښ شوی و خو ما سره پیسې نه وي نو زه یې پرېږدم هسې دی به وي کوم ځای کې ما ته څه پته ده خو که هر کله م راته پته ولګېده چې دا د کوم ځای نه راځي نو تا ته بیا ته پته وښیم ښه ده ټیک ده ښه زه درنه ځمه ډېره مهربانه څه ورځه ډېره مهربانه په مخه دې ښه تا وایي ته وم پر رڼا ورځ په اسمان کې ستوري وښیم خو چې کله دې په جیب کې رقم وي ما کې چې دا انعام قابل راځه چې انعام دل درکم سلام علیکم سلام علیکم وعلیکم السلام ما ستاد خدی به پورا راغلی وای کینه د چا سره کیږي چې خپل خزه دی وو وجنی یو دعا به وکړو زمو لا د ستا خزه وبخینو خخه خو ته کلاکا نه دعا خو ما ستا د ښځې دپاره وکړه که نه جنازه یې څه ټایم ده ستا مړه زما د ښځه خو د پیشو سا ده په خدای که مري څه شی کې څه شی کوم خو چې نه مري نو څه شی وکړم اخله نو پانسي دې نه کړه پانسي مې ور واچوله خو هغه نه وه د ځان په ځای مټاکه یې ښه وه نو بیا دې څه شی وکړه
ما چې شې و نه کړو هغه چې شې وکړو سم برابر کړم ته پوسو خیر نه جوړ کړو وایم چې ته پوسو خیر نه جوړ کړو ته بیا چې شې وکړ هغه چې شې مې وکړو چې اوسه پور به یو بادر خاوندم نه کړم سم دی و غربه ولا نه مالا رو تختیدم ته تختم نیمه بادری دا وایم د نرتوب کار دی کړې اوس به داسې کار وکړي خانجی کنه یو سلور کورونه به د دې ښځې په نامه کې د کمې ښځې شاید د ته یادومه معشوقه دې او به داسې کار کوو که نه بس ډوله درله راوچتو او دې کور له راولو بس څه شی کې اوس پې مونږ خو ځایه خبره دې صحیح وکړه زه خواسم کور ته نه ځم وایمه بلا پې واچوه داسې کار مې کړی دی چې سټام پیپر مې د ځان سره راوړی دی بس پچا به ولی کو بس دوته به ولګوا او زه به ورشم ولا به ورکم چې دا والا سټام پیپر او په دې کې در پسې ټول جایداد ولی کړو خوشاله بشي او بیا به اوس ستاد واده نه ټکې دم څه پوه شوې زما د زړه خبره دې وکړه ته داسې وکړه چې دا سټام پیپر پچا ولیکا او مال راوړه چې زه درته په ګوته ولګو او ته بیا دا سټام پیپر یوسا او زما د واده نه ټکې دم سیکندونو کې دل لار عالم دار زما خزه ته په وس پته ولګي چې بل خزه په تپا سره ولم ته ګوره چې زه په تا سپیا کې ته په مو کنا او ما تاسو چې شي کړو څه بد مې ته څه کړو خو پانسې کولې مې او پانسې کړې به ته نو په چپاړه دې څه چې ته والم زبستاسو خوښم سلام علیکم سلام علیکم مړه خو دته چیرته تللی وي وختي راستنه ستا انتظار کوم چی شی مې کړی وای څه په مصیبات مې ته په دې سټام پیپر باندې ګوته ولګوله څلور کورونه او نور چې څومره جایداد ته غواړې کړې په خپله پکې ولیکه وژه په خپله نامه یې کړه او رښتیا خبره مې همدا کوله سبا له داسې کار وکړه کنه چې سبا له راشد خان به ځان سره راولم ته ګوره چې پوره لس لکه روپۍ ته درله اخلم او کنه دا خو به ډېر ښه وکړي چې دواړه په درز درز باندې واده وکړو بس یې یو خبره ده خبره ده څه شی څه شی ده کومه خبره زما مې ښه ښځه دې نه ده ما هغه د مخې نه خوښه اصل نه غره ته په کبابو کې اډوکې جوړ شي ته خدای نه یک وخت لږ صبر خو وکړه کنه چې دا خان خو خیر ته کینوم کنه بیا دا میلو خو خپل دومره ګران کار نه دی که خدای کړی خیر ته مو درسې وکړم دا سټام پیپر ولیس ته درسې کار وکړه خیر کنه الله کړی خیر کنه ته ورځه او د مخ دې را اوکی بای مو ترې ګل کني لوړم پیرو ما را چوچ ما جوړ خدای خاطر وکړه ته ته موږ نه چی شي فعالی چی شي فعالی لوړم پیرو ما چې له خانه
خلاص خطا شو غربن خان ويا مغار شو تو باچو برباچ پریتا ملا جگ جوڑے او خار تو تا باچو تو چل دے ويا مغا ستا چل غلن دا ويا ما ولا کاغذ ولا ور کا ول کرے تو باسر ابن جوج ما جوج رال نو بیا تو بیا چی شے وچ خبر اٹول دا جائیداد کاغذ ولا چکن جوج ما جوج دی واگت شاید دې رضیات خپاش نو بس ته به وتال ته ګټ شوه به خوشاله به نه کړ ته خبره چې شاید چې شی ویلو نو خام ته غبا ویل کنه چې ما پس ډولای راولای ما پکې بوز نه کړ دا خبره و نه ک کنه خبره دا وکا چې دا جوج ما جوجم هم خان را لې ګلې ده په ما دومره و جړل دومره و جړل کریکی والی هم سلور خانه کې وخت کې توی افسوس زالت نه امنو چه مام واسه جاله لیوه خوزا مالا دلتا با و جالم ما جاله بجه ده خزو خود جاله مکوا رینگه رینگه مکوا خانی بعد اخکاری پدیشی زان کن غیرات راولا بل شتام پی پر در کم پا دی و ده گوتا ولگه هیز دنیا نو رانیش راک راک چه گوتا پا دی گوتا ولگه ونیسا راک دامی زان سر اوان چه مال که چی شه وکم پدې ګوته ولګو ما زو کار به وکړ کنه یا په څه لګ خدای ته به وکړ نغدې به ورکو کنه نغدې به ورکې خو خبره ده دینه خو خبره بل نشته نغدې ورکه وګورې د څه به وکړ ما زو به ته سلار چم کنه ګوته به ولګوم او نغدې به ورکم او ټیک دا و داسې به وکړ کنه چې بیا د خیره نکاح ته رو کنه نکاح ده وو به د ټول جزات کاغذونه به ورته هغه ټایم ورکې چې دنیا خو نه ورانی نه نو د نکاح نه پس خو به دغه ټول جایداد زما وي کنه او کنه نو د زما د پلار به وي خو م ستا به وي کنه دا خو در باندې ازمیخ کوي ازمیخ کوي زه چل وکړه پیسې م راواله او په دې شتام باندې وده چې دی نو ګوته م ولګوه او پیسې راواله او زه چې زه د ښه خبره ده تا چې زه پیسې څه چل وکړم راځه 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 ښه خبره ده مطلب دی ته م راسره لاړ شي نو ډېر خوند به وکړي راځه تا چې زه راځه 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 نو زه اوس پیسې د کوم ځای نه راوړم ما خو خپل هره طریقه استعمال کا خو الله کا سیرم تیروزی ما جوګه ته ما سره دوکه کې دوکه زه به تا سره دوکه بلی کوم ولی زه ستا څخه زارې ما سم ها دا خبره ده که زه خبر شوم چې تا د خان نه وانه کړی ده نو تا مې ووړه چې خان ته به دې مخم او پولیس له به دې مور کوم بس ټیک ده چې ټیک ده نو بس ټیک ده ام شنیدی بچو طلبم کار کورم له کټیټریا لړا مستاز اوس دې زموږ نو مېر کو ټیټارې نه ماجو کې خدمت و ماجو کې لړا مستاز ته د بس خدمتې دون دې او دون به خدمتې دوم را خدمت نه دې خو زه ګورم چې تاسو به کوي څنګه اے ماجو کې لوی دی کوړو کې بس خدمت وایا بس خدمت داري چې یو کس دی او ما ډیر زیات تنگای زویم چې لګي خوشت کای یو کس دی او رما جو کیا کس یو دی او کنسو لوړ به در لته کم خو خبره خبره د پیسو دا بغیر پیسې خو سړی نه خوشتېږي که نه څه پوه شوې زم بغیر پیسو نه په چا کار نه کوم لړم استاد پیسې دې وایا بیا خو ختمه خبره پنځه زره هغه هم صرف ستا دپاره کینې زه د خوشتولو لس زره اخلم لس زره ته واخله پنځه زره هغه د اوچی خان نه دی غفر خان خو چې خیخ هم دیره کئی اوز تستا بلا هم خلاصا زپوشا او زما کار راضی علکو خبر بچون
څومره د ځمکې د پاسه ګرځم د دې په سلی سي د ځمکې دننه ګرځم. پیسې خو دې راخستې دي کنه؟ او پوره لس لکه روپۍ دي. اله لس لکه نن سبا څه شی دی؟ خدای خبر چې رضا به م شي او که نه. ستا پیپر خو درسره دی که نه؟ نو بس چې رضا نه شو نو ټول جایداد به ورپسې ولیکو. یاره ام خانان خو مې د دنیا خانان لیدلی دي کنه، خو ستا غوندې نر خان مې چېرته هم نه دی لیدلی. آفرین شه او په داسې خان شه، راځم آپس. بین خانه اول در باندې خزی خبرومه، او بیا در نه تماشا جوړومه. تو خدای خاطر وکړه لږ سم خو ودرېږه کنه، لکه فالج والی اوښ چې ولاړ. نو په همدې کوږوالي خو زه شاید خوښ کړی یم کنه، ګنې ته به یې خوښ کړی به. خبره خو دې ښه وکړه، خو زما مطلب د کور کې کور کې څوک شته دی؟ که کور کې څوک شته دی نو بهر دې راوځي. تا به خپلو سترګو ولیده. نو ګنې زه دروغ وایم، دغه جینۍ به غربین خان کوي، پوره لس لکه روپۍ ولا یوړي. او که غربین خان ونه که کنه نو غزالي به ته تیار ناستي. کوم دادي ها؟ نو تاسو څنګه راغلي؟ دا خو پیژنې کنه، دا زمونږ د کلي ډېر وچت خان دی، غربین خان. ویم درې څلور ځلې پې چا د غربین ډزې وکړي، خو دی خو پخپله غربین دی که نه. نو بچ شو دا لا پزل دی، معمولي غربین خو راباندې اډو اثر نه کوي. ویم انشاءالله ډېر زر به در باندې اثر وکړي، خو لږ صبر وکړه. او نو ما دا خبره کوله که نه چې دا غربین خان چې دی نو دا شایدې سره واده کول غواړي. نو خبره خو خاتمه ده، خو ما وای چې لږ تاریخ رانه راکړي چې ډولۍ کله یو څو د خیره سره. له ما سره شایدي بي بي خبره کړې وه، اوس خو تاسو زمونږ رشته داران شوي، هسې ښکلې زلمې دي. ځواني ښه ښه ده. نو وایم په داسې ځوانۍ خو دې شراک راغورځېږي. څه شه نوکر سړی او ته ما ته اوس داسې خبرې کوې؟ خدا زما دې توبۍ په خبره نه پوهېږي، ځان ته وایم ځان یادومه. ته خو زما د سر ګولي، هغه بیا له خبره ده چې د سر په ځای دې په ډیران کې ټومبم. ایله د لارې خبره دې وکړه. السلام علیکم. وعلیکم. تری مشی خواره مشی د سرې ډولۍ خاونده شي. یا لکه نوکر رانه وشرمېده. ما دا په تاکې د شرمې دو څه شی دی خانو؟ زه زما تاسو له د کبابو بندوبست کوم. یاره ماته خو پکې دا مرچکۍ لږ کم واچوه، او خیر دی که غربین خان ته پکې مرچکۍ لږ زیات وام چې که نه، نو ځکه خیر دی چې پرېږده چې کولمې لږې سپا شي که ولږې دړ خان دغه خدایا پاک غربین خان. نو ځواني مې ده که نه، پوره پاو شین مرچکۍ پکې واچوه. تاسه به تو باتو باندې سری د پاو مرچکونه څه شی جوړېږي؟ ته به داسې وکړې که نه چې نیم پاو کبابو کې به ورته پاو نه کیلو مرچکۍ واچې، هغه هم شین نه سور مرچکۍ واچې، ډولۍ به نه راوړي. ها نو زه ورځم او تاسو خپلو کې ګپ لګوم. غربین خان ویم شایده بي بي ډېره زیاته خپه وي، ځکه چې هغه د جایداد ټول کاغذونه ترې جوج ماجوج یاوړه. غم ونه کې، ټول جایداد به درنه قربان کړم. پل حال خو دا لس لکه روپۍ دي، دا ځان سره کړه. ما ته اوس پته ولګېده چې تاسو واقعي ما سره واده کوې. انشاءالله تعالی که خدای کړي خیر یې که نه،
نو د واده نه پاس به چې کوم یو ټول جایداد هم در پسې ولیکي فکر ونه کړې پوه شوې که نه ښځه خو م شته که نه ستا دپاره مې وجله خو بچ شوه خو خیر پرېده مې نه ماشوم د ښځې نه ډېر زیات تنګ یم چې دی مړه کړي که نه نو زه مورته په مرغه غلی کېږم ها نو ډولۍ له د خیره کله راشم ډولۍ چې دې هر کله خوښې یوسه خال به په سټام پیپر باندې خپل ټول جایداد لیکي او په هغې به ګوته ولګي ما له ویې راکړي بیا به زه په خپله نامه کړم بلکل ښه سمه خبره ده که نه د واده نه بس خو به ټول جایداد داسې م ستا وي که نه مله زه پوهېږم چیشه نشتا خود آقا میردم سر پورا لس لکه روپه دی دا با مال راکی اینیه دا خودی خاطی رو کم دا خورا تا پریده کنه خا دا را نم آخ لخا نیه اخلم خلوارا با دی تیرو ما مال غمر چکی میزان سر روڑه دی اوز دی خوخ اخپل دا اما ده خدای خاطر وکه خیت خودشته نه سخوره ایم نکنه نو ده بری بیاسو چی شیعته خدای خبر که ده کم زن را غلی مونگ ده لیوانی سپیله نه خلی شایی ویم پیسه را که وی که لوارم تیر که نه لوارم ما دیرم ده وقت پیسه خوزهی تختهی تختهی خدای خاطر وکړه ته په دې پیسو چی شی کې دوهم خیر دی مال یې راکړه غریبو خلکو نه به بیې اوړه واخلو چینی به ورته واخلو ته بیا چی شی تخته خدای خبر چې دواړه چېرته ورک شي خیر دی چېرته به ځي آخر خو به کور ته راځي که نه زما لړم بدماش ته سوال جواب کوم هغه زما خاون والی وو خو ما تا ته ویلي نه وو نو اوس ته راته ولې وې ځکه خو داسې کوي چې دوی دواړه ښه وال وخوري نو هله به د واده نه توبهګار شي یو داسې کوم چې لړم بدماش پسې سوال جواب کوم وین په تلور دو کی پاتیو اغم بیزای شو وام زده هرانی مکنه چی ده جوج ما جوج مون پسی چی چی ده پاره لگیده نه مون چی شه کنه چه خبر یو پلار با مولا وجه لینو وام اوز با چی شه کهو تو آیا
مړه زه خو به دا ویمه که نه چې هغه هم څه سړی وي چې د ښځو نه وال وخوري. بلکل بلکل زما خبرې ته غوږ کېږده. ویم اوس خو به د ضد نه هم دا ډولۍ راوړي. ویم دا هر څه پرې دوله کوم. ته به داسې کار وکړې که نه چېرته جوج ما جوج دا خبره واونري لکه په مزه یې درته کومه وګره دې خواته. نو جوج ما جوج زما په غوږ کې څه کوي؟ خو د اوښ د ذاته یې که نه خدایا د اوښ د ذاته یې په خبره نه پوهېږي. وګره دې خواته ته به داسې کار وکړې که نه چې په خالي سټام پیپر به ورته ګوته ولګي ټول جایداد ورپسې ولیکه چې ډولۍ تېروړو. خوښه مې ده خو هغه جوج ما جوج چېرته واونري. ورته خدای نیکبخته جوج ما جوج دلته څه شی کوي؟ کوم دی جوج ما جوج چېرته دی؟ چېرته دی جوج ما نشته جوج ما جوج. خو نو بس ټیک ده ورځو خو پیدل نه ورځو په ګاډي کښې به ورځو. بس ټیک ده زه چې ځو چې ځو. خدای ته خیر وکړي. زه پاسه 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 نو ما ته څه پته وه چې هغه خان نه دی ګنې ما به بل والی و. او که نه بیبي د ده نه پسه تلل. ټیک ده اوس داسې کار وکړئ چې دواړه ښه وښئ چې دا لوا د خوراک شي. بیبیانو ټول کار د پیسو دی. پیسې ما نه راکوئ. ټول کار د لړم دی. ډېره ښه خبره یې وکړه. اخر لړم دی. څومره رقم درکم؟ پوره شل زره. ټیک ده زه دله راوړمه. هغه فارم پاتې دی هغه به م وال غواړي. خو ځه دغه فاري د والو نه پس بیا به په دوی را باندې. ولی ستا نوم غفاره دی؟ آجی تا ته پته ده چې په دې علاقه کې هیکې یو لړم دی او هغه زه یم. زه په خپله علاقه کې بل لړم نه شم برداشت کولی. او ته زما په علاقه کې بدماشیان کوې. دا چرې نه شي کېدی. راګیر کړه یالک دا خو یې زما په تربور باندې را ایښی. یالک دا هغه سړی نه دی چې ستا په ځای په ما را باندې کړي. بلکل هماغه دی. هماغه دی که نه؟ بلکل. راځه چې دواړه پرې ورځو د خیره. راځه ما څه کار دی؟ ور تا خوړلي و ما خو نه و خوړلي. او بل دا چې زه خان یم زه بد ښکارم مړه. ته بد یې ښکارې. زه په خدا کښې پرېږدم. زه خو یې په والا کښې پرېږدم. ما ولا خمبیرک ام خمبی دل برابر ایسا ایسا دیر مهربانی دیکھ دم مهربانی چه ضرورت ده مالا دسم دل خوشت کجو تو لمر لبه یاد ساتی چی شه تاسم اکر چی شه بخطا که می دخلی نو تو مالا بس مون دل زول زمو کار ده مانه بچستا پشان تربور ده چه جمده بی کنه ما
نروح شغمونا تمخش نن خدا غربین خندیل خستخ کاری خو چی بی خالی دی؟ خالیم دا و خوار خلیم نیولی دا زکه دا دا دی غزالی دلاسا دا اصل جیب خدا ده تا غم مکوا ستان پیپر موزان سر آوله ده دا ار چه با ننز تا پس لیکم او بغیر دا دوله اینا بده که خیری بوزم دا خودی دا خواه خبره دا زما یکینو چی تاسو بم داسی گوی غزالی اگه ترانسفارمر استراوو باسه چه یا نک بخت ترانسفارمر نده ده کده ستامپی اپر ده مکه شا ده راوی باسه او ریشته خبره کم اگه یه بانی خودی باچه لگه ولی ده مرگه ده بیخی کار نکی بس تیک ده مالا دسی کار ده کنه چه ده والا زما چه کم پات نور پتی دی کنه یو ده گنو ده پل ده شوطال ده استاغا پکی ولی ده سر پتولو بس ده خبره ده خبره کن ده والا دیره مروانی بس پاسه که چه واس نکا و تلو دسه نکا؟ او کنه چش نکا؟ دا دی خپل شکل تا کتلی دی اوس با دوم را خیسته جینه دا سارا اوخ تا و دی چا تا و؟ تا تا هم یا ما خدای مده ووی وزه وزه که نوست دی وچتو مو دی زمکی تا دی را خطا کو ام غزاله دیر باد دراسه وکو خستا دلاسه دا خیر تا که ناسه ام خده چه خیر تا که ناسه ویم وزه وزه وام که خدای مده ووی کنه که دا مخو که در بغنه واما وزه نیگه تام که شایده بی بی با چه کم ده ما سر وعده که تا پوست داده کم وو گره وو را شایده بی بی تا با تیک ما سر وعده که او کنه ساسو بی مخت دی کتنه دی زبو زیله بلنده چه پلاسی سر وعده کنه لازم دی سمه وزه ده کار خبر اکنه نه تا پختون نوری یا غلط خبره تا دومر مال هر چه ما دا دی خان نواغست او تالا می درک خوم دی ورد دا پارا می درک ریا دی کنه ای نمستا خود دیما خراب شوی سیما زمان دیما خود نمی خراب شوی بیام زیو کنه پلیس تو بیما بیام واورا ای خاشا دوکا دی راسا دا گوره وکا خدا می دی ووی کنه که مالگو می کار پری پو کنه تا ما سا وکلا بیام نا واد راسا دا کیاو که ودی وچنم سوک وجنی دوارم اوزا یو کنوارم تیر کم نخی دوارم گیر ده افلارم نپرید کم اولای اوزا جوجه ما جوجه ممون کسی موایا خواه سارا دا دی فرادی او نکلی فلارا دی خرم ستاسو سو خیالو چه هر صبح تیولی کم او دا هر صبح زمون کی راقا دا ستام پیپر زر راقا صرف دا ستام پیپر نا پکور که چی در سر سمر رکم وی اغم رو باسای کنینو کبا کبا دوکه دراسته وکل بلکه زیاده دراسته وکو او دا چکه چه گزار بیم را بانده وکل ما سر چه زیاده وشو دازه چه خر کو پرک شو بل زان یاده او زه لالم و بگو بو که نو چه بل سا زیاده که که نو تاسا و سر که که نو شاده ما خیال جلو وکو چا کول روانی رازی او دره دی ولی آسی او دره دی آتا با خدای دبار که ما تا خودم پتا نلگی چه ولاری او که روانی او غربینی او دوله درولا دوله خود سر رو خوالو کسی و غار سرانو جوج ما جوج یاولو غزالی خانا بس خیم خدای دی ازت وکم دیخو با میزتو کی؟ خود رگا کنا مو خود میزتو کو کنا و دی کچه کرا دیتا پختانی خز وای زان پوی که گوه بلکل بلکل زبا پا خیال و دی کچه آو وست بو بپریو دی چه آو پختون دی آو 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 آ
باسته تو بک دو کرانه وټوا او ستو بیو باسی چې هر سن خلاص وای اوس بزو کوو کغه سوچ خو زم کو کنه چې سبا کو تاسو په خدای باندې دې بار کړو چې دوه بوش کلو پیسې ورته نه پاتې نه چې دا سي سال دې وال چا کول مکه باندې ښکاری په خاول راځو چې ټول چې کم دې کنه ګناه نه مکه وای دا کاتي مکه وای دا سي سال سوچ کو تاسو راځي ګل چې تکې نو لک سوچ او دا چپل دې واچو راځي ستاسو کوي ما مسلمانانو له خدای خاطر وکړي چې سمه واسه کې ګر راکړي دا چې مته لري دای باندې ښکارې دا څنګه مونږ باندې ښکار دا ذات خان دې خو سپیر شوی دی خیر دې لګره هم په وکي سو ولا وار کوي او کنه پیغام مې نه راته کړو وکاو ته چا وو دا روغ د چیشه د پاره وې ته خدای پات پخته پرون خو ما خیرات له بوتل یې وکانه نو بوتل اډوم خو پخې کې دې ما ګو وېسته و مې نه خواله یاره په ځا خیر ده نو ای ایماندارو ایماندارو که سم ته واسه کې د خدای د نامې کار ده خیر ده ما ته سلسل لو پاره کوي او دې ته خیر ده کوټر په ورکه کې چې ده خان پاتې شوی کیا خال پاتی شوی ده پروردگار ده پایسا لیدلی خو مونگ نده لیدلی ماما گانو سوچی تاسی خوان نان لری نو خزی بی خیم خیر خیر خوری بیلا بی سم بور کوئی مونگ لرکی اما اولاد پا دی کدو سر باندی تان در ارتاو که چی شکه شیطانت که دا مونگ ده چشی ده پارا گردو را گردو چی مونگ لسوگ یو تا کم را نکی و اما تا تا دی سوگ یو تا کا در نکی ایم اولاد دا کدو سر وقت رازی مخ که رازی چند چند ایم رازی خلی خود چی سوکم تی پان سیزی کینی کینی خدای خبر چی پدی خالکو سه شراک را پری وطی و دا خدای باد بخ چی دوم ندن خیر وارنو یوم پا دی رازی بانده نیشتا چی مو بلی خیر را کدی بلی تا دی وقت دی کدو سر تا و یولا یو تا کم وارنگی دو بک چی چشی دو پارا گردو را گردو ته مو ته دا خبره کې یو ټکم ولا ورته په دې خبره دې ګوره زما ماته خراب وګوره او بالکل ټکو والا کنه ته خلکو ته څه چیتا وې چې چې ته پاتې خلکو ته چې چې ته پاتې ته نه کې چې یو ټکم ولا ورته زما دا خو دې خبره وو کې زاله خل نه ستل هم خزاده کنه خو دې هغه مر سپن رور را غنا چې شه خوری تنی مشی خوری ماوی کئیو پنزوس روپے دی راکینو مانا بایا ماو رک شا خدای دی بنیاد باباتا مون پاک پلا خیر تا ناستیو مونگی که شکراجو مونگ لسا راکی پنزوس روپے وی نشتا اے زیدر کولی چو کینی کو کینی کینی داک پلا لار نیچا زا اما زیل علا ستاسو کوکی با کینی زد خیر غزالی د څلورو نه پنځه شو اسی او تا پوسته نه کومه دې خدي خو دې چرته سرور مور نشته نه او کله چرته شپاګ نه شو کنه چې شه وکو چې شه وکو چې شه ده دا خاطر وکا نو موږ ته نو چې شه ده موږ ته څه دي نن درته هیڅ نه وایم تومره درته وایم چی مونگا ٹول گا کپانیو چلولیانیو او چالا چلورزی او چالا نا تاسو دا ارس دلاسا دے انجام تراو رسی دی او یو زیم چی دا اکل نمی کار واخستو دا خان ٹول دولت او جایداد می پخ پل ناما کو پخ پل ناما اما جوج ما جوجا خدای دستا بیخ و بنیاد و باس خیلی کدیم نیشتا نو پا دومر دولت چشه که
زما خیټه شته او تاسو نه سیات اخرم، خو تاسو ته دا پته نشته چې زه څوک یم. نو ما ته څه پته ده چې ته کوم ځای نه راغلی او ته څوک یې؟ ما ته چا وی چې دلته کښېنه چرته مې ونه خوري. وایم چې تا وخوري نو ښه دی، راشه کنه ملک ته ته نه خو م خلاص کا. ستا خدای بیخو بنیاد و باسا داد مونگ سر چشه وکو تا خوب مونگ مر تور نور تیره کلی دی داد چشه کرده مونگ سر اوست دادی کلی خان زچوم تاسو بس زمانو کرانی ای منم دی بلکل با مونگ وستانو کرانی ای بچه لگ راشه راشل خواله خو می راش چکنه راش بچه ولی نه ولی نه زما خیلی جو خوله امی ولی نه راش آفری وای ولی که چی کنی دیران ده مو گرسو ما ولی